نو خلک په اعتراض کوي په دې مولیانو باندې اعتراض پیدا کوي وایي تاسو چې هر کله دا خبره موږ ته کوئ چې دغه نظام چې کوم د انګریز نظام دی په دې کې کامیابي نشته دی او په دې کې په دنیا باندې قانون د اسلام دا نشي نافظ کېدلی نو وایي تاسو موږ ته یوه بله لار راوښیئ که نه متبادل لاره خو پکار ده که نه یوه خو دغه لاره ده د ریاست د جوړولو د نظام د جوړولو د قانون د جوړولو یوه لار دغه ده چې انګریز راوړې ده بله لار خو نشته دی که نه بله لار خو پیدا کول پکار دي چې په هغې باندې ما او تا خپل یو ریاست جوړولی شو د اسلام د قوانینو مطابق مونږ یو نظام حکومت جوړولی شو یو قانون جوړولی شو نو د هغې دپاره یوه لار خو پکار ده که نه نو دغه خلک اعتراض کوي په دې مولیانو باندې چې مونږ ته یوه بله لاره وښیئ نو د دو سره بیا جواب نشته دی د دو سره بیا جواب ورسره نه او دا په دې خبره باندې دلالت کوي چې مونږ په ځان باندې هسې ټاپې لګولې لکه مولیان یو او ښکته دی او بره دی او کتابونه مې ویلي دي د قرآن او د حدیث علم مې زده کړی دی او دا مې کړي دي او هغه مې کړي دي او د سړي د یو اعتراض د جواب نه یم نو دا انتهایی د نقصان خبره ده ټیک شوله که نه د دې جواب درته زه کوم داسې نه چې ما سره نشته ما سره جواب شته دی خو چې صرف دا خبره کوم چې یاره که ته په یو نظام باندې ټاپه لګې چې دا ټیک نه دی نو متبادل کې هغه ته بل یوه لار وښیه بله یوه لار وښیه چې هغه په دنیا کې زندګي تېره کړي په امن باندې یو داسې د امن قانون وښیه د هغې د جوړولو طریقه وښیه چې د دنیا دا خلک په هغې باندې خپله زندګي تېره کړي په امن باندې خپله زندګي تېره کړي نو دا کم خلک چې دا اعتراض کوي چې یاره دین اسلام مونږ ته دا لاره نه ده راښودلې چې مونږ یو ریاست څنګه جوړ کړو مونږ یو حاکم څنګه مقرر کړو مونږ خپل یو امیر څنګه مقرر کړو وایي دا مونږ ته شریعت لاره نه ده راښودلې زما دا دعوه ده چې شریعت لاره ښودلې ده شریعت لاره ښودلې ده خو چې کله ما او تا په دې باندې لږ سوچ فکر خو وکړو که نه ما او تا لږ نظر خو واچو او ما او تا د خپل ذهن نه د خپل عقل نه دا بوت خو لرې کړو چې هلکه بس دا یو کفري نظام دی او په دې باندې امن نه راځي بل ورځ دغلته ماته یو سړی وایي چې مولوي صاحب جمهوریت خو ځکه نافظ دی په پاکستان کې چې دین اسلام مونږ ته د ریاست د جوړولو طریقه نه ده راښودلې وایي جمهوریت ځکه نافظ دی چې دین اسلام مونږ ته د حاکم د مقررولو د امیر د مقررولو یا د ریاست د جوړولو طریقه یې راته نه ده راښودلې ما دا څنګه دین دی بیا چې تا ته د امیر د مقررولو طریقه نه ده درښودلې ما دا بلا څنګه دیني چې تا ته به د ریاست د جوړولو طریقه نه درښیي ما دا اړو کېدی نه شي په څه باندې پوهېږي او ما که په دې خبره باندې ځان پوهه کول غواړي نو هغه زړه خبره ده چې قرآن مجید ته کښېنه او هغه ته له هماغه ټایم کې په ګپ شپ کې دا خبره وکړه د سکول استاذ دی ګورې عام کس نه دی هغه تعلیم یافته کس دی هغه ته ماسې په ګپ شپ کې وي ما که ته په دې خبره نه پوهېږې چې یاره دین اسلام ما ته د ریاست د جوړولو طریقه نه ده راښودلې او یا دین اسلام ما ته د حاکم د مقررولو طریقه نه ده راښودلې یا دین اسلام ما ته د امیر د مقررولو طریقه نه ده راښودلې نو ما ته بیا مهرباني وکړه ماښام کې موږ یو 10-15 منټ درس کوو هغې له راځه پوهې به شي په دې خبره باندې دا خبره داسې معمولي خبره نه ده چې یاره زه یوه ستا ته وکړم ته په دې باندې پوه شي په قصه باندې پوهېږي دا څونه اوږده قصه چې تاسو ته ما وکړه د خلفاء راشدینو ده نو دا د دقه خبرې یوه کړۍ ده چې الله جل شانه په قرآن مجید کې زه وایم که یو سړی وایي چې د قرآن د اسلام چې کوم نظام دی دا چې څوک ماته د قرآن مجید نه ثابت کړي نو زه ورته دا په دعوې سره دا خبره کوم چې ته راشه د قرآن مجید د هر دویم آیت نه به درته زه د اسلام قانون ثابتوم د قرآن مجید نه دا څه وړه خبره خو نه ده دا ډېره غټه خبره ده د قرآن مجید د هر یو دویم آیت نه د قرآن مجید قانون د دین اسلام چې دا کم قانون دی دا به درته زه د قرآن مجید د هر یو آیت نه ثابتوم راشه ته ماته کښېنه او هر کله چې دا بله خبره ده چې ما او تا ته د حاکم د مقررولو طریقه نه ده راښودلې نو دا خبره هم غلطه ده په دې خبره کې هم څه حقیقت نشته دی ټیک شوله که نه ځکه چې دا څونه خلفای راشدین مقرر شوي دي د پیغمبر علیه صلات وسلام نه پس د هغې نه پس دا څونه امامان د خلکو مقرر شوي دي د هغې نه پس دا څونه خلک راغلي هغو په خلکو باندې په دنیا باندې امارت کړی دی په دنیا باندې حاکمیت کړی دی په دغه کې ډېر لوی لوی خلک تېر شوي دي ډېر لوی لوی علما تېر شوي دي ډېر لوی لوی فقها تېر شوي دي ډېر لوی لوی محدثین تېر شوي دي څنګه د الله جل شانه یو بنده به په دنیا باندې موجود وي او د اسلام نه هټ کر د اسلام خلاف کار به کېږي دا نشي کېدلی نو بهرحال د دنیا چې دا څونه نظام چلېدلی دی زما او ستا د دې تېرې شوي صدۍ پورې یو 200-300 کاله مخکې د دغه صدۍ پورې چې دا څونه نظام چلېدلی دی دا د قانون او د قرآن مجید د قانون مطابق چلېدلی دی دا خبره دعوې خبره ده او دا ثابته خبره ده بیا وروسته چې کله انګریز په ما او تا باندې حاوي شو نو زما او ستا ذهن ته دا خبره راواچوله چې ستا دین خو ډېر زیات کمزوری دی ستا چې دا کوم دین اسلام دی دا خو ډېر زیات کمزوری دی د تا ته د قانون د جوړولو طریقه نه درښودلې او د تا ته د یو نظام د جوړولو طریقه نه درښودلې او د تا ته د ریاست د جوړولو طریقه نه درښودلې دا هغه انګریز په ما او تا باندې حکومت وکړو دا خبره یې زما او ستا عقل ته راکوزه کړله ما او تا نن د هغې کټپوتلې جوړ شوي یو د هغه په قانون باندې ځکه روان یو ځکه چې هغه ما او تا ته دا خبره کړله چې ستا دین اسلام ناقص دی د ما ته د ریاست طریقه نه ده راښودلې غلطه خبره ده دا څونه قصه چې تاسو ته ما وکړله د دې ټولې خبرې نه دغه ثابتېږي دا کوم د قرآن مجید آیت چې مې ته وویې د دغه آیت نه دا خبره ثابتېږي چې الله جل شانه په خپله د ریاست د جوړولو طریقه ورښودلې ده
چې الله جل شانه په خپله د یو حاکم د مقررولو طریقه ورښودلې ده خو ما ورته لږ د عقل هغه سترګې کولا وهل غواړي یاره ما ورته خپل نظر کولاو کړو خپل ذهن کې لږه پراختیا راولو هله به ما ورته د قرآن مجید په دغه آیت باندې پوهېږو هله به ما ورته بیا د الله جل شانه په کلام باندې پوه شو چې واقعي د الله جل شانه د کلام کمزوری کلام نه دی ګورئ د الله جل شانه دا دین چې رالیږلی دی دا دونه کمزوری نه دی چې ما ورته ته به د یو معمولي د مشرۍ طریقه نه راخېږي لکه مشري او پسه طریقه باندې کې په دې باندې ډېر اوږده اوږده بحثونه کېږي خو دا ټایم نه دی ځکه ټایم هلته پوره دی بهرحال هغه سړي ته ما دا خبره وکړه ما یې ته خو اول کوشش وکړه چې راشي درس کې کښېنې زموږ سره د قرآن مجید په ترتیب باندې ته پوه شي د قرآن مجید په لهجه باندې پوه شي چې قرآن مجید کم قانون ذکر کړی دی کم اسلام مې ما ته ذکر کړی دونه غټ اسلام ذکر کوي دونه غټ قانون ذکر کوي او هغه پکې د یو مشر د مقررولو طریقه نه ذکر کوي معمولي خبره ده ما یې داسې دا خو ډېره زیاته بیا کمزورې خبره شوله چې یاره موږ تاسو په پړه پسې روان یو داسې دین هم راټینګ کړی دی چې هغه هسې ګپ شپ دی نو ګپ شپ نه دی په قصه باندې پوهېږي الله جل شانه فرمایي اول د نبي درجه ده د پیغمبر درجه ده د نبوت درجه ده پس د هغې بیا د صدیق اکبر درجه ده د صادقینو درجه ده پس د هغې بیا د شهداو درجه ده د عمر فاروق د عثمان رضی الله عنه د علي رضی الله عنه او پس د هغې بیا د صالحینو درجه ده کم چې نیکان خلک په امت کې تېر شوي دي په قصه باندې پوهېږي نو دغه د قانون نظام دی که نه دغه ما او تا ته د ریاست د جوړولو طریقه ده که نه دغه ما او تا ته د امیر د منتخب کولو طریقه ده که نه چې اول به پیغمبر ستا امیري پس د هغې به بیا ابوبکر صدیق رضی الله عنه ستا امیري پس د هغې به بیا عمر رضی الله عنه امیري پس د هغې به بیا عثمان رضی الله عنه ستا امیر ستا به خلیفه پس د هغې به علي رضی الله عنه پس د هغې چې کوم نیکان خلک دي هغه به ستاسو عمرا وي ګورئ خو په دغه فلسفه باندې ما ورته نه پوهېږو نو دا معمولي خبره ده صحیح شوله که نه بهرحال الله جل شانه دې موږ او تاسو ته فهم او پوهه را نصیبه کړي چې ما او تا د قرآن مجید په لهجه باندې پوه شو چې ما او تا د قرآن مجید په طریقه باندې پوه شو چې قرآن مجید څه وایي او ما او تا ته انګریز څه وایي چې د انګریز کم از کم دا خو پې وپېژنو چې انګریز څه شی دی او مسلمان څه شی دی کفري نظام څه شی دی او اسلامي نظام څه شی دی کم از کم دغه خو پې ما او تا وپېژنو نو د دې لپاره ضروري خبره دا ده چې ما او تا څونه دیني مجالس دي هغه اختیار کړو دیني مجلسونه دي په هغو کې شرکت وکړو د درس و تدریس مجلسونه دي په هغو کې شرکت وکړو مدرسو کې داخلي وخت د دې لپاره عمر شرط نه دی ګورئ ښه په حقانیه کې موږ چې په کوم کال باندې دوره ویله نو په هغه کال باندې بوډاګان یاره ماما ستا په عمر باندې خلک او شیخانو ته مخې ته ناست دغسې کتابونه یې ځان ته کولاو کړي د دورې کتابونه هغو ویل 8 کاله علم هغه خلکو حاصل کړو په هغو کې دا تړپ و په هغو کې دا جذبه وه چې یاره مونږ په دین اسلام باندې ځان پوه کړو نو ما او تا ته د الله جل شانو دغه جذبه را نصیبه کړي او ټول نه ضروري خبره دا ده چې ما او تا څونه دیني مجلسونه دي هغه ما او تا هغه مونږ جاین کړو هغې ته لاړ شو هغې کې کښېنو ما او تا په قصه باندې پوهېږي دلته هر ځای کې په هر جومات کې په هر دویم جومات کې درسونه کېږي د قرآن مجید څوک ورته نه کښېني زمونږ په دې جومات کې درس کېږي څوک ورته ناراضي نه کښېني چا سره ټایم نشته دی 10-15 منټه چا سره نشته دی که نه په قصه باندې پوهېږي او اعتراضات یې بیا دونه دي چې موړ خر یې نه شي وړی بیا داسې اعتراضات کوي په دین اسلام باندې چې هغه بیا موړ خر موړ غوایي هم نه شي وړی په قصه باندې پوهېږي او کم از کم 15 منټه 10 منټه نه ورکوي چې یاره په دغه مسله ځان پوهه کړم بیا به زما ذهن ته دونه خطرناک اعتراضات نه راځي کله ناکله سړی داسې اعتراضات په دین اسلام باندې وکړي چې هغه مکمل د دین اسلام نه وځي ګورئ نو دا نه دي کول پکار انتهایي غلطه خبره ده